السلام علیکم دوستانو، تاسو ته د کلر ښکاري د اکثر ملګرو په توکلنا کې دا کلر راځي، دا انسټیټیوشنل قرنطین ده. د دې څه مطلب دی؟ په دې ویډیو کې تاسو څه پوهیوم او دا چې تاسو په توکلنا کې دا کلرینو په غلطۍ سره بار ته موځئ که چېرته ګیر شوئ نو په دې باندې جیل او جرمانه ده او مختلف جرمانې دي په دې باندې. زه تاسو نن په دې ویډیو کې ښیم چې دا تاسو څنګه بدلولی شئ او د دې طریقې کار څه د غلطي د څه وجې نه دا چې تاسو یو ملګري ماته وویل چې ما خو څو ځله پی سی آر ټسټ وکړو عمر به یو بیا هم زما دغه انسټیټیوشنل قرنطین راځي. د دې څه مطلب دی؟ نو په دې ویډیو کې زه تاسو پوهیوم. ویډیو تاسو ټوله وګورئ. که ویډیو تاسو خوښ ویډیو لایک هم کړئ، یوټیوب چینل هم زما سبسکرایب کړئ او د ملګرو سره به ویډیو خامخا شیر کوئ. او پوره ویډیوګانې کتو دپاره زما یوټیوب چینل باندې تاسو پوره ویډیوګانې هلته تاسو کتلی شئ. ګورئ دوستانو، اصل کې مسله دا ده چې کله تاسو پی سی آر ټسټ وکئ که نه، نو پی سی آر ټسټ چې تاسو کله وکئ او تاسو کم لیب والا له تاسو پاسپورټ ورکئ نو هغه کیدای شي ستاسو پاسپورټ باندې 2-3 ویزې لګېدلي، نو هغه د رقم الحدود چې کوم دی د زوړ رقم الحدود باندې دا پی سی آر ټسټ هغه ولیږي. نو هغه څه چل وشي چې منسټري اف هیلث هلته ستاسو سټیټس هلته نوی ویزې نمبر هغه نه دغه کړی نوی رقم الحدود، نو دې وجې نه ستاسو د توکل نه هغه دغه سټیټس محسن نه بحال کیږي. تاسو داسې ترتیب وکړئ دوستانو د دې لپاره چې کله تاسو مین غلطي دغه ده چې کله تاسو د خپل توکل نه او دلته لاندې لیکلي دي چې ویټینګ فور د پی سی آر ټسټ، دلته لیکلي دا دي چې د پی سی آر ټسټ انتظار. تاسو به یو بل پی سی آر ټسټ وکړو، د بل پی سی آر ټسټ دپاره به لیب والا ته تاسو ووایئ چې ګوره جانانه دا زما کرن نوی ویزه ده او په دې دا نوی ویزه چې کوم ده په دې رقم الحدود باندې به که تاسو خیال نوی ویزې والے ملګرو ته دا مسلې نه راځي، دا د زړې ویزې څومره چې زاړه ملګري دي هغو ته دا مسله راځي. نو او خیر نوی ویزه هغې باندې یو رقم الحدود دي. داسې کار تاسو وکئ ملګرو چې تاسو به لیب والے ته ووایئ چې زموږ دا رقم الحدود دی، دا د نوی ویزه په کومه ویزه باندې چې تاسو اقامه نوي دا رقم الحدود دی او په دې رقم الحدود باندې به زمونږه پی سی آر ټسټ منسټر اف هیلث ته ولېږي. انشاءالله زما تاسو سره دغه دی چې دغه رقم الحدود تاسو هغو ته وښودلو، نو انشاءالله تعالی په دغه طریقه باندې به ستاسو د توکلنا کلر به انشاءالله محسن شي او چینج بشي. تر د هغه وخته پورې چې ستاسو په توکلنا کې انسټیټیوشنل قرنطین لیکلی شوي، یعنې دغه کلر دا کوم تاسو په سکرین ښکاري که دا کلري نو په غلطۍ کې هم بهر ته موځئ، په دې باندې جرمانه ده او سزاګانې دي تر د هغه وخته پورې چې څو پورې ستاسو د توکلنا رنګ بیرته خپل ځای ته نه راغلی، یعنې محسن شوی نه وي. ټیک شو دوستان، تر د هغه وخته پورې بهر ته موځئ. انشاءالله تاسو په دې ویډیو باندې پوه شوي. که تاسو نه یې پوه شوئ نو ماته په کمنټ سیکشن کې ووایئ. د هغې نه علاوه ستاسو به ویډیو خوښ شوي هم نو دوستانو که ستاسو ویډیو خوښ شوي نو د یوټیوب چینل پلیز سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ. بیل آیکن ضرور دباو کړئ چې تاسو ته داسې ویډیوګانې معلوماتي ویډیوګانې په وخت باندې ملاویږي. جزاک الله خیر.